نن ورځ موږ تاسو د زده کوو چې څنګه موږ تاسو په ایکسل کې یو ډیټا لیکلای شو، حذف کولای شو، همدارنګه یو رو لیکلای شو، یو رو حذف کولای شو، اضافه کولای شو، ډیلیټ کولای شو. څنګه موږ تاسو دا کار ترسره کولای شو؟ نو موږ تاسو به راشو ایکسل ته، ایکسل به اوپن کړو. کله چې موږ تاسو ایکسل اوپن کړو او په بلانک ورکبوک باندې موږ کلیک وکړو، نو موږ تاسو ته د صفحه راخلاصه شي. په دې صفحه کې هر ځای تاسو کولای شئ تاسو یو شی ولیکئ او بیا یې پرنټ کوئ، هر څه چې کوئ. صحیح ده؟ راپور غواړئ یو بل څه غواړئ که نه، نو تاسو به یو سیل اکټیو کوئ. یو سیل به مطلب کلیک پې کوئ چې هر ځای تاسو غواړئ چې لیکل وکړئ. نو اوس زه غواړم دلته لیکل وکړم، نو زه دلته کله مې چې اکټیو کړو نو راځم دلته یو څه کې لیکم. زه ورته وایم لکه نوم او همدارنګه عمر. نو نوم دی مطلب خان او عمر دی 22 او همدارنګه کلیم الله دی 23 کلن دی. صحیح ده؟ نو داسې زیاته ډیټا تاسو لرئ که نه، لږ به دلته لږ سټایل زه ورکړم. په دې ډول سټایل صحیح دی، نو داسې یو سټایل زه ورکوم. صحیح ده؟ او دغه نوم چې دی دا زه بولډ کوم او عمر به هم زه بولډ کړم په دې ډول سره. کالر هم ورته انتخابولی شي، مطلب ته یې تور کوي، همدارنګه دا زه هم تور کوم. نو په دې ډول سره دا زه ډیټا لرم. زه څنګه کولی شم چې دلته د دغې خان نه پاس یا لاندې دلته زه یو رو بله اضافه کړم تر څو زه یو بل نوم ولیکم که نه. تاسو دلته هم کولی شئ چې ولیکئ، خو زه په دغه کوم چې زما کار پې ترسره کړی زه هلته ولیکم. نو تاسو به کله دلته کلیک وکړو نو را به شئ چېرته دغه د سیل برخې ته. صحیح ده؟ په سیل برخه کې په انزرټ باندې کلیک وکړئ، په دغې برخه باندې، په لاندې برخه. نو دلته به تاسو زیات اپشن ووینئ، خو زه دلته غواړم یو رو اضافه کړم. دلته ورته وایي انزرټ شیټ روز، په دې کلیک وکړئ. نو دغه د خان نه پاس دلته تاسو یو بله رو اوپن شو او په دې کې ته یو بل نوم لیکلی شي، هر څه لیکلی شي. خو ته غواړې ستا سره اضافه شوه او په کار دې نه وه، نو دا به ډیلیټ کوې. څنګه؟ ته به راځې په دې به کلیک کوې. کله چې د کلیک وکړو راځه به دغه ډیلیټ برخې ته. کله چې په ډیلیټ باندې کلیک وکړې نو را به شي ډیلیټ شیټ روز ته، نو دا به له منځه ولاړه شي. یا تاسو په اسانۍ ډول داسې کولی شئ چې ته غواړې په څلورمه رو اضافه کړې، یعنې دا د دې نه پاس اضافه کېږي. 5مه رو ته د نیم اعلان دی یا د خان پاس ته بله رو اضافه کړي د خان په ځای باندې، دا باید کار ته ولاړ شي. نو را به شي انزرټ ته، په انزرټ به کلیک وکړي او دلته به ورته چې انزرټ شیټ روز. کله چې کلیک پې وکړي دلته به تا ته رو اضافه شي. یا غواړې بیا ته ډیلیټ کړي نو را به شي ډیلیټ ته او ډیلیټ شیټ روز به ډیلیټ کړي. او ته کولی شي کالم هم په دې ډول اضافه کړي. را به شي یعنې ته غواړې دلته یو بل کالم اضافه کړې په دغې ځای باندې، نو ته به کلیک په ای باندې وکړې. دغه کالم زه غواړم یو بل اضافه کړم دلته. را به شي انزرټ ته او دلته به ورته ووایي چې انزرټ شیټ کالمز، کلیک او تا ته به دلته یو بل کالم اضافه شي او یو بل کالم کې ته یو نوم هر څه لیکلی شي. صحیح نه؟ خو ته غواړې ډیلیټ یې کړې، را به شي ډیلیټ ته او دلته به ورته ووایي چې ډیلیټ شیټ کالمز او د بیرته ډیلیټ شي. نو دغه ساده طریقې دي. نو تاسو به کولی شئ وروسته، یعنې بعضې وخت تاسو په یو لوی فایل باندې کار سره کړی وي، یو لوی ریپورټ وي. صحیح ده؟ پې کې تاسو نه یو رو اضافه شي یا کالم اضافه شي، نو هغه بیا ستاسو رپورټ چې دی هغه څنګه کېږي ښه نه ښکاره کېږي. نو تاسو په اساني ډول سره تاسو دغه اپشن لرئ، نو په دې ډول سره تاسو کولی شئ برابر کړئ او جوړ یې کړئ. یوه بله برخه دغه ده چې تاسو به دغه لاندې برخه ګورئ. په دغه لاندې برخه کې دې ته ویل کېږي سټیټس بار. صحیح ده؟ دا سټیټس بار هم ډېر مهم دی. په دې کې مو تاسو دغه برخې لرو او دلته ریډي لرو. ریډي دا معنا چې مطلب برابر ده چې ته کار پکې ترسره کړې، دغه ورقه تا ته برابر ده او کار پکې ترسره کولی شي. صحیح ده؟ او همدارنګه دغه برخې لرو چې د لیاوټ دی پیج. مو تاسو په اوس نارمل کې یو، نارمل همدغه پیج دی. او کله چې مو تاسو د پیج لیاوټ باندې کلیک وکړو په دې کې مو تاسو داسې یو دوی برخې خلاصېږي. د ځان ته پیج د ځان ته پیج دی، نو په دې ډول سره تاسو کار کولی شئ. او بله برخه مو تاسو د پیج بریک پریویو
په نوم باندې کلیک چې په وکړي نو موږ تاسو ته دلته سیل نه ښکاره کېږي نو ما هغه ډول کار ترسره کوي خو سیل موږ ته نه ښکاره کېږي په دې ډول سره ډېر خلک دم خوښوي خو ښه طریقه یې دغه نارمل ده صحیح ده په دې ډول سره موږ تاسو کار پکې ترسره کولی شو که ویډیو مو خوښه شوي وي له ملګرو سره شیر کړئ د خدای په امان ښې چارې